د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د حدیثو فتوا وخت باندې د الله تعالی سره تعلق جوړول، د الله تعالی دوستی کول او د الله تعالی دوستی پر تقوا باندې بنا ده. او چې کله یو سړی د الله تعالی په دوستی کې راسي بیا خو الله تعالی د هغې سرپرستی کوي او الله تعالی د هغې د ضروریاتو ترتیب فره کوي. الله تعالی د هغې د مشکلاتو د الله تعالی د رحمت سایه د هغې پر سر باندې. زه دا یو خبره کوم، د الله تعالی د رحمت سایه څنګه د هغې پر سر باندې. یو کتاب کې لیکلی دي یو نوجوان دی، هغې د یو کور خادمه ده، نوجوانه زنانه ده، د هغې طرف ته د زړه میلان دی، د هغې سره مینه ده، د هغې سره عشق دی، د هغې سره محبت دی. لکه نن سبا دا تماشې ستا، دا خبرې ستا، نو کله هغې ته حال ورواستوي چې زما زندگی بغیر د تا څه نه تېرېږي. لکه دا ما درته ویل چې د نن سبا د تماشو یو نمونه ده. هغه زنانې ته چې کله خبره ورسېده هغه نیکه بچی ده، هغه ورته وایي سړی زما هم د ځوانۍ زمانه ده، زما به هم تا طرف ته میلاني، لیکن زه د خپله ربه څه بیریږم. سبا که زه په ګناه کې راسم زما رب ما ویني او د قیامت په میدان کې به زه د خپل رب ته څنګه جواب ورکوم. دغه نوجوان په دماغ کې دستي دا خبره راله چې دا یو بچی ده او د الله تعالی څخه دومره بیریږي او د الله تعالی یو مخلوق دی، د الله تعالی د احساناتو دومره خیال ساتي، او زه ولې د الله تعالی دومره نافرمانه بنده یم. چې کله د هغه زنانه په لاره کې راګیره که خپله تمنا یې ښکاره کړه، د هغې زنانې د سترګو څخه د الله تعالی د بیرې څه اوښکې رالې، ورته یې سړی زه د خپله ربه څه بیریږم. د هغې اوښکو د هغې نوجوان پر زندگی باندې ډېر سخت اثر وکړ. هغې نوجوان پر هغه ځای د دې خپل عمله څه توبهګار سو. د ځانه سره فکر وکړئ چې څه به کوئ. پر 50 میله باندې لرې د علماو کلی دی، مدرسه ده. دا یې سوچ وکړئ چې مدرسې ته به ځان رسئ، نوره زندگی به په دیندارۍ کې تېروئ. چې کله روان په لاره باندې یو بل بوډا روان دی، هغه لوی شیخ دی، بزرګ دی. د هغې سره چې کله په لاره کې تعارف وس، نو چې کله در یو ځای پورې ځي نو په لاره کې د الله تعالی د رحمت د ګرمۍ زمانه د سایه پر سر ده، د دې دواړو انسانانو پر سر دا سایه ورسره ځي چې در کومه ځای پورې ځي دا سایه ورسره روانه ده. د هغې بوډا دا خیال دی چې سایه خو زما په وجه ده، ځکه زه بزرګ یم، دا خو یو عام انسان دی. او د دې نوجوان هم دا خیال دی چې سایه خو د ده په وجه ده او د ده په لاره کې زه لا درې ځایه په استراحت یم. چې کله درې ځایه ورسېدو چې لار جلا کېږي، بوډا دور ځي، نوجوان دور ځي، سایه د دې نوجوان پر سر راوګرځېدله. بوډا لمر ته روان سو. هغې بوډا رامنډه کړه، نوجوان یې د لاس ونیوی چې بچی کم عمل دې کړی دی چې د هغې په خاطر باندې الله تعالی د رحمت تر سایه داسې لاندې چې د الله تعالی د رحمت سایه ستا ملګری د ستا څخه نه جلا کېږي. هغه نوجوان یو ساعت کې وژړل، او زه د الله تعالی یو نافرمانه بنده وم او ما زندگی د الله تعالی په نافرماني کې تېره کړه، او ما یو زنانې ته د غلط تعلق دعوت وله ورکړی، لیکن د هغې د سترګو اوښکو پر ما داسې اثر وکړی چې زما په زړه کې یو دم انقلاب او بدلون رالی. نو ما د الله تعالی سره د جوړې وعده کړې ده، د الله تعالی سره مې د دوستۍ اراده کړې ده، او د الله تعالی سره د تعلق جوړولو په نیت باندې را روان یم. نو د هغې په خاطر الله تعالی زما سره داسې کوي. ذلک بأن الله مولا الذین آمنوا، الله تعالی مولا دی، الله دوست د هغه خلکو دی چې کوم څوک مؤمنان دي. وان الکافرین لا مولا لهم، کافرانو ظالمانو دپاره به مولا څوک وي، د هغې تولا د هغې غمخواري به څوک کوي. نو ما درته ویل زندګي د الله تعالی په دوستي کې تېرول، د الله تعالی د دوستۍ یو اثر د انسان پر زندگی باندې دا راځي چې بیا الله تعالی د هغې بنده سرپرست دی، الله تعالی د هغې تولا لري، الله تعالی د هغې متولي وي، الله تعالی د هغې غمخوار وي، د هغې د ضروریاتو پوره کول به الله تعالی کوي، د هغې د مشکلاتو لرې کول به الله تعالی کوي. نن چې د ضروریاتو د مشکلاتو ځای راسي، زما نظر د دنیا در هره کونج ځغلي پر دې طرف چې دلته به مشکل حل، دلته به مشکل را حل سي، دلته
لیکن چې د مشکلاتو د حل کولو کومه سرچشمه ده چې هغه د الله تعالی تعلق دی د هغې طرف ته زما توجه نه وي، نو د مشکلاتو د حل کېدلو بجای ورځ په ورځ انسان په پریشانۍ کې مبتلا کیږي. نو الله تعالی دې زموږ او ستاسو په زړو کې د الله تعالی سره دوستي را پیدا کړي. الله دې دا څو خبرې قبول کړي. واخر